السلام علیکم ملګرو، څنګه طبیعتونه خو دي؟ زه یم شبیر دی او عظمت علي راغلی یو نن په چکر باندې. نو شبیر وی چې چکر لبم لاړ شو دا جال به ویسو که چېرته میانو شي، ښکار هم ډېر زیات خوند کوي. شبیر ډېر زیات تکړه دی په دې میانو نیولو کې. نو په دې خبرو کې اوس شبیر چې کوم دی یو مهی وی ونیو، او اوس په زه تاسو ته دا ښیمه چې دا څنګه مهی ده ونیو. دا دی چې کوم دی دا د سوات مهی دی جی. دا د سوات چې کوم دی هغه تکړه مهی دی. د کمې قیمت چې نن سبا اته سوه روپۍ باندې کیلو شي، نه په ګیاره سوه روپۍ باندې. دا بالکل تاسو کتی شئ، په 1100 روپۍ باندې د سوات مهی دی. او دا مونږ چکر له راغلي وو. نو شنه وی چې لکه شعر تاو شو شنه نور ګپ شپ هم لګو. د دې ځای ښایست به تاسو ته ښایو، د دې ځای په باره کې به معلومات هم تاسو درکوو. نو انشاءالله زمونږ سره اوسئ، چېرته ځای مو دغه ځای کې یو دوه درې جرندې مې لیدلې، یو ډېرې زبردست جرندې دي. هغه به هم په تاسو باندې سی کوم. او دغه د عظمت علي لاندې لاړ تیلۍ ته کېناستو، دا تیلۍ راغلي. نو دغه مطلب دا دی چې دا بورې مونږ ډکه خو دی انشاءالله. صحیح شو ډېره ډېر لګیا دی. دا کباب چې کوم دی دا د اجازې نه بارکۍ، او دا کباب اوس مونږ خورو. او دا د سوات خوړ دی، او مونږ به په دې کې ښکار کوو. او نور ښکار چې کوم دی هغه به تاسو ته ښایو. دا کالاکوټ دی جی، کالاکوټ خورې لکه دا یخي ګورې. دا به خپله وینځو او بیا به یې کړو مرګ.